واختمه په خې د غزر روزناله خبرونه تموز نسرین شیر صاحب شیر هر کله کوم په بل کې هم راځو د ویب سایتونو تزغلون در نظر وبلې کې د اریانه نیوز ویب سایت ته هم کېږي امنیتي ځواکونه د لکه کارګاهر څلورم امنیتي حوزې وبني ولا چروا کې وي چې د امنیتي ځواکونه له درې کلني زاند اوروسه د هلمن د لکه کارګاهر څلورم امنیتي حوزې ول وصله طالبان ول ولا او پر اړونده سړک یې دا غره تاک پیل کړ د لخرګا خرپدي امنيتي حوضه کې دوا کلا وداندي سختي جګړي وشوي چې ډیریو امنيتي سرتیرو ته په کې مارجوب لوي وخته او د یو سوالو طالبانو تر وال کې نن لريغله د هلمن سیمین چاروا کې ویل چې لړم امنیتي هوزي وروسته د ډول عملیات د هلمن هغه سیم متهم غزبه چې اوس د وسوالو طالبانو په واک کې دي د سرحدي ازواكون او افسران ویل چې لنادي ول وسوالي زغد تلورم امنیتي هوزي با بجی سړک اوس هم له خطرونو ډک دی د درې ملواد رسیزوال ډګروال حنیف الله شینواري بيوي چې د تلورم امنیتي هوزي په شاوخاسم کې چنيز عملیات پیښو او هڅه کوي چې امنیتي پوسټي ځای پر ځای کړي که څه هم چارواکی په دې عملیات کې ده و سوال طالبانو او امنيتي ځواکونه د مرګ او جوب لپاره څنګه وي خو سرګندبي چې و سوال طالبانو سیمه لږګړي لږګړي تپريخ او په اړوندو سیمو کې مینه نه سایبر ځای کې بيچه د امنيتي ځواکونه مخاوني سي د دې سیمو سېدون کې هم خوښ دي چې په سیمه کې چنيز عملیات تر سره شول خو له دولت څخه د دې سیمو د ساتنې غوښتنه کوي څلور مأمنيتي حفظه د لک کرګا خر په ویشټ کیلومټري کې پرتا د چلاتي رودري او کلونو څخه و, کلون و سوال طالبانو پر واکمن العظمهل د امریتز وکونو په والکا کېده خو اوس هم د خلکو د عادی ژوند لپاره د قسیمان نده چمتو شوی وسباله طالبان دکتور اوس د د سیمه عملیاتو په اړه هم څنګه دی ویلي همدرنګ حکومت د سولې د اعلی شورا د مشورتي بوردګړی اعلان کړ د افغانستان د ملي امنیت شورا پدې کړ چې ولسمشرف خپلې وفرمان کې د دولت حکومت د دولت حکومت ګوندونو او مدني ټولنو له استه زخه د خبرو اترو مشورتي بورد اعلان کړ له گی ودوستې ولسم شرغنی د جنیو پناست سا خلک طالبان سره د مرکزی پلاوي د الدولسکا سنونو منو واقې سل طالبانو اعلان کړی بل حکومت سر خبرې نکوي او د افغانستان د سولې په اړه د امریکا له استای سره خپلې خبري روانې ساتي د ملی وحدت حکومت سرګنده کړي چې هیڅ د حکومت پر ځای د سولې د خبرو حق نلري د ملي وحدت حکومت اجراییه ریاست د ویان برسلز د تی وی 5 د سولې په بهیر کې د افغانستانه حکومت او خلکو په اساس تو د سولې په اړه معاملې نشکوله په دې ټوګه د سولې په بهیر کې هر راس خبري او پریکړه یوازد افغانانو حق دی د امنیتي امنيت شورا د بیان تارقاريان د سرګندونو لمخي د سولې علي مشورتي برد حکومت او دولت غړي د افغانستان ولسمجره امراسي الاني د حکومت اجرائيه رئيس امراسي الاني د اولسي چیټکي رئيس د مشرانو جيرګيري رئيس قاضي والقضا د ملي امنيت سلاکار د اولس مشري د مقام د دفتر عمومي رئيس لوې څارنوال په پا پارلماني شلوکه د دولت وزير د ملي امنيت رئيس د هوا د عالمانو سرسري شورا رئيس د سولې علي شورا د دارالانشار رئيس نو موریدا خلاص پټه کړی چې د هیواد لاندې محترم جهادي ګوندونو او مدني استاد په یاد بورد کړي غړي په خوانی ولسمشر حامد کارځي په خوانی ولسمشر افغانستان جغورې نه دملي جپہی مشر پروفیسور سبغت الله مجددي د اسلامي دولت تنظیم د اسلامي داوات تنظیم مشر استاد عبد الرحب رسون سیاق د حزب اسلامي رهبر انجنیر ګلبدین حکمت یار د جمعیت ګوند د رهبری غړی او نس قانوني د افغانستان د اسلامي ماحازګون مشر سید احمد ګیلانی د اصول ali شورا رئیس او د اسلامي وحدت ګوند رهبر استاد محمد کریم خلیلی د افغانستان د اسلامي جمعیت ګوند رهبر صلاح الدین ربانی د امیلی پایمان غندراپار سید منصور ندری د افغانان اسلامي حرکت رهبر شیخ اسف محسن د حزب اسلامي رئیس عبدالحادی ارغندیوال د سولې او پرمختګ ګند مشرحاجی نل محمد د جمعیت ګند رهبری غړی استاد اټم محمد نور د هواسي سيسيرا امنه افصلی د هواسي سيسيرا او د مشران وجل کی غړی صدیقه بلخی د افغانان اسلامي جمعيت غوند د رهبرۍ خړي محمد اسماعيل خان د زلغون بهيرمشر امر الله صالح حکومت له طالبان همغړي چې مرکچي پلاوي ماریفي کړی خو سياسي غوندونه اوس هم په دي شکل لري چې په خبري حکومت د سولې خبرو ته کوم اراده ولري د نهزاد اسلامي افغانان غوند رئیس سید اسحاق ګیلانی وایي حکومت د سولې په خبرو کې لو واک او زواک پاتې کیږي نو زکه نمانی چې د سولې خبرې تر سره او خلک آ... لا قرباني وښورل شي د افغانستان د سولې پر د امریکا څنګه یې ستځي هم سیمه ته د خپل دریم پاړاویز سفر پتر څرکه او تاجکستان تر رسیدلی غوړي چې د سیمه هوادونه د سولې خبرو ته د طالبانو د هزاره الله پره قانیګل بریتانیا وځه لومړی فزیرات تیرا ازامي په خپلاته او کې پاتې شو د دی بریتانیا لمړۍ وزیره تیرا ازامي لایوش میر خپل مندي جنجلونو مخالفتونو او روس په وړاندې د خپل واقمنه ماحافظه کار غوونه د باور راي تر لاسکړي لدي سرا باندې موړې لک تر لګه دراتون کې وکاله پر د دې ګوند مشلوي او د لومړی وزیر پتو بګه به هم خپلدان ديته د پم ورکړې له اروپای ټولنې د برېټانیا د وتلو موضوع په دی روسي کې محافظه کارا ګوند کې د نن سخت مخالفتونو راپاره ولی او ګوند یې شلې دي د امیرمنی مخالفي پر حق نیو کې کوي چې له اروپای ټولنې سره د برېټانیا د بیلتون پا اره مناسب ترونو نه دل اصل کړي اباګت په دې برخه کې لو پوي مشران سره ل اورپאי مشران سره چې چني و هي په دې وروونی کې پګون کې د نننا جنجلونو دم رډیو شول چې تیر ازمي مشي هم ترپختې مشلې هم د دې ترپختن لاندې راوستله خو پرون چهارشنبه په وخت د برېټانیا په پارلمان کې د وکمن ګن وکیلانو د لمړۍ وزیري د برخلیک ټاکل لپاره د راي صندوقونه کې خدل په پیل کې 200 وکیلانو د حقیقت عید کې او 100 ولس د حقیقت مخالفت راي ورکړه د رایل لشمیدین اورستمیرمن می په خپلوا خبرو کې ویل دغه وکیلانو اندېښنې اوریدل چې د دې پرصت کې راي کول دي خټینګرې وکړي د برېټانیا د خلکو لغوتني سره سم په خپل حواله روپېټ لنیوباسي پم ماحافظه کارګون کې ګنډ شمیر وکیلانو وې د بیلټون په اړه لوړبې ټولنسره ش베 تڼون د بريټانیا په ګټنه دي او په ایت لسره افریقا ور وشي د همدي ناراضه وکیلانو لړل نه اته څلوي حغوې د ګن مشري او لمړی وزیري د برخلیک ټاکلو لپاره درې اچونی غوښتنه کړې و د بي بي سي سی د سیاسي چارو مدیر وې کڅهاب لمړی وزیره ل دې رائے اچونی نه بریالي وته خو د حقی واک سخت گزار و ولېد او د راتلونکو کې به لډیرو سختو ستونزو سره مخامخ وي څکه چې ویچې نن پنځنشنبه تريزمي په برکسل کې روبېي مشران سره وګوري او د حقی حکړې په اړه باور سره له سره خبري وشي چې لمخې په بريټانیا کې دراتون کې کال په مارچ میاشت کې لوړپایي ټولې نیبیليږي کته هم نو ورې جمل کړې چې پر شوي تړون به له سره خبر کبي خو روبېي مشانو بیا به ویلي چې له بريټانیا سره پر شوي تړون چني نه و هي ی یا د دیویچه په کورده نه مخالفت کار مخاليف کارګر غو هم د لومړی وزیر پر ماشینی وکه کړي او ادعی کړي چې نو موړي له اروپאי مشرانو سره پرداسي څه هوکړه کړي چې د بريټانیا په تاوانته مېږي په 28 سم کې د بريټانیا خلکو په یو سره سړي ټول پښتنه کې له اروپאי ټول نه دا وته لو پرې کړو کړه فرانسکی بریدګرو الله اکبر ناری وروسته دسی وکړي د فرانسې پلازمې په پاریس کې چاروکی وایي ستاربورګ خارګوټي کې یو بریدګر پر کریسمس مارکیټ کې برخال کو د دزول لا پیله مخ کې الله اکبر ناره وکړله زایي ترنوال وې يې د فرنسي دغه حدیث خار کې دی یات بریډ لکه بل دوه کسان وژل شوی او د یو بل دماغ فلچ شوی دی پیه کې دولس کسان ټپې شوی دی چې ویل کیږي د شپږو روغتیاي حالت خن دی دغه پیه د سه‌شنبه پر ورځ لزایي محل سراسم د شپې اتبجي پهغه مارکیټ کې وښو چې د کال د غوش پر ورځ کې زرګونه کسان د پیرا پیر او پلور په لور بریډ ګرځي زایي رسن یو د شریف چې کارت په نام یې یاد کړی دی د چا ورکو پوي زندان کې سختري زیته مایل شوی او رثارنوال وایي بریدګر یو ټوپک او چاخو د لود او لپه وروسا یو ټیکسي کې وا택 تدل ټیکسي ډریور پولیسو ته ویلي بریدګر ادعا کړ چې خلاص کسان یې وژلي او پولیسو سره د زوګټه پی شوی دی بریدګر لټکسی هاغ سیمه کې کوښوي چې دای په کې اوسي او ویل کیږي چې دا د جرمنی افرانسۍ پولیسو تاثیر مې سیما د بلورټاله مشکوک کسره د تړو پتور استراسبورګ خرکی څلور کسانه بشوې د لڅې ډنو خبرو سرچینور روسا سر روی تر سارجانس وی لدی چې نو شوی کسانه د مشکوک بریډګر مور پلار او دوا وروندي د فرانسې سلګونه پولیس د بریډګر د لټون لپاره ورته لدی بلورټه د فرانسې کورنیو چارو او رستیال وزیر وی خای بریډګر ل فرانسې هم وتلیوی بلورتا کورنی چاره او وزید بیاوی د ه هواتګې د خبرداري کچل وړا شوی دی پولیسي اختیار را دي شوی او احتیاطی تدبیرونه هم دي شوی دي زوی پولیس هغه مشکوک کس یو زیاده شریف په نامو یادوي او وی دویثال مخ کې د غسړې په تړاو معلومات ورکړ شي او چې خې ممکن اته رګریز چارواکو کې کېل وی او له همدې کبله ینو د مشکوک کسانو په یو لیست کې هم شامل و هم ترنګ اوس هم د ازادي سایت د تام کی ګو کوفي وای چې خځو د تلڅواله سانيو زیات کتل او د جدي مي خبره او وزا او په قانون ملانډي دي د افغان سنده بولسي جې کی وکیل فوزيه کوفي وای چې هغه کسان په افغانان کې د نافذ قوانينو په اړه معلومات نه لري د قانون په مواردو ملانډي وي او نسامي اوازې خبروي او د قانون لا ماتون کو سره امراسته کوي په افغانان کې د ټولینډیزو شبکو یوشمیر کاروون کو په ورستي کې اوازه چولې چې د خزو او کوچنیانو د زورولو د مخنیوی د قانون پر اساس ک یو نارینه تر څوار لس سانیو زیات وخت هی ویخه زیته وګریله زر افغانې جریمکي په افغانستان کې د خو او کچنیانو د زبرونی د مخنیوی قانون د دې الله سبا اتنويم هجلیل مریض کال پسلوغي میا ش کې توشیشو فوزیه کوفیدو لسید کې د حضور کمیسون غني او د دې قانون د تر هله جوړون کو دا حقی پټولین شبکو کې داسې باخصونه مسخره وبلل کوفي پروند د دسمبر په 12مه ازادي راټیټ ویل چې د افغانانستان پر حکومت هم ملامتۍ ورواچوله او وی ویل چې د قوانینو پاړې خلکو د کافي معلومات ندي ورکړي د افغانانستان پر ټولینیس چاوکاټ کې د خزو او کوچنیانو زوړونه یوستر استون زده د حقی په وینه د خزو او کوچنیانو د ټولینیس مسؤنیت لپاره د قوانینو مسخره کول د دې ستونزه پر ضد مبارزه کوم زوري کاولې شید افغانستان د 24 وزارت وائن دی رویا د درص هم بیا ويل چې داسه اوازی په افغانستان کې د خزو او کوچنیانو د حقونو د تضمین لپاره حد سوته ځان راولې شي د افغانستان د 24 وزارت وائن دی ويل چې د خزو پرولاندي د تالتری خلک د مخنیوي قانون او د خزو او کوچنیانو د ځورونی د مخنیوي قانون جوړول د دولت لپاره مهم او بریاو ګڼل کیږي اندرنګ د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې د کابل درایش میرنی بهیر بیا ځلی پیښوېدي د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي د کابل درایش میرنی بهیر لېوي ونی زاندوروسا یو ځل بیا پیښوېد دغه کمیسون برسيال بیان زبی الله صادات بیا ویل دي چې تر اوسه د کابل نیویصال نارایښ مېره شیوي او هڅه روان دي چې ترتون کې ونې تر پای په پا د کابل د رایو را نتایج اعلان شینې موړې ویل چې د چور شنبي پورز پا تر پای د درې ولایتونو د در رایو نتایج هم اعلانوي خو نو موړې د دغه ولایتونو نومونه ورکړل د ټاکنو خپلواک کمیسون تر اوسه د 15 ولایتونو د رایو را لمړني نتایج اعلان کړی دي د ولسیجګي پټاکنو کې په ځنګړې ډول کابل کې د شی وی تعلق پټا ورستي خبرګونونه د دې سبب شول چې د ټاکنو خپلواک کمیسون اعلان وکړ چې د 122 انتخابات مرکزونو راي بیا وشميل شيخو پدغه بهير کي د شکایتونو کميسن د کاول د ټول مرکزونو راي باطل اعلان کړي لبلخو د ټاکنو خپلواک کميسن خبرګون وو ورسره د ټاکنو شکایتونو کميسن د اسناد سپارلو په شرط چې په اساسي توري او وس پنيرای لاس او سپني راي لاساره بيليکري ل خپل پټيکړې په شاشو او لدغه کميسون سراي هوکړې ته ورسيده د کابل تبيشمیرنه بهر لایويونه ځنورسته د ټاکنو خولوه کميسون وېټول اړین اسناد شکایتونو کميسون ته وسپل شو څو د کابل ترایو په تاله پرېکړه وکړي په همدې حال کې د ټاکنو یوشمیر څارونکو بنسټونو وېدواړه کميسونونه پراته لکومي مقدمي مخکي زیچه دا بعد د دوړو کميسونونو ترمنځ اختلافات لازیت او پویانه یا دکړنې بعد روسي پښفاو فاوېد خامخبل اغيزه ولري د افغانان آزاد او بدلانو ټاکنو د 62 یا تیفا رئیس محمد نعیم ایوبزاده ویل ښاغلی ایوبزاده وی دوه کمیسونونو ترمنځ روان اختلافات په کتو ستونزمن دي شي دوی وکولې شی تور او سپيني راي سره بي لیکري د نووړي پوینا کدهو کمیسونونو په کارونو کې نور ځن هم رامین سشي دا په اولسم شي زو ټاکنو هم خپل اغيزي پرې کوي افغاني توکي په نه هولاريو کې نن پنځن شنبه د 10 لار دو په تاريخي لار تركي ته زي افغانستان له مودو روسيوزل بیا نن پنځن شنبه د 10 لار دو لا تاريخي لار د صدراتو لري پیلووي له وګ ده انت ضرور سبب افغاني توکي په هولاريو موټرو کې د 10 لار دو په تاريخي لار کې د تركي په لور خو زي د افغان ولسمشه د ويام راستل شاه حسين مرتضوي وي ټاکل شوی چې د 10 لار دو لار د پنځبي پورس د ولسمشه رغني را خلاصمن په هرات ولایت کې پرانیستل شي چې ور سره به افغانان څنګه په سیمه کې خپل تاريخي موقیت ترلاسه کړي خغلی مرتضوی همدارنګ د پنځم هم بهمر په ورځ پر کابل کې خبری غونډه ته ویل dal یوي لاري د سوداګری او لم یو هواته د خلاصون په برخه کې مهم کم دی د لاجور دولار چې په تیر وختونو کې اورته د اورېمن دولار هم ویل د افغانستان له راته د ترکمنستان ترکمن باشي بندر ته چې کاسپین بحيري سره پروت دی رسیدي له کاسپین بیا آذربایجان او جورجیا هغوادونته لدیځه بیا د ترکي لارې آزاد اوپوسه نن اخلي افغانستان کولیشي چې یل د لاري په اساني سره اروپا ایه سر ودونو ته لار پیدا کړی افغان تاریخ په هاله د علی حسن خان حسن په دې باور دی چې د غلار هغه تاریخي بهید دی چې تباندی 2000 کاله په بخښان لاجواد للاري د منځنی اسیا حی په ودونو او اروپا ته صادره دي افغان حکومت په دې باور دی چې د لاجواد للاري په سوداګری سوداګری ارزانه او اسانشي افغاني محصولات ته بل لاز ډیر بازارونه پرانستل شي د افغانستان ترانزيتي اواید باور سره لوړشي او د لارې په اودو کې به یې د سوداګرۍ په برخه کې ملګري دي شي د ولسمشه د بایم روسیا ولې د لا جوړ تورلار د پورته کټو ترڅنګ نووسیاسي او امنیتی اړخونه حملري لدي سره د افغانستان د سوداګری او صنعتي خنډوي د بدیل لارو پرنيستل د افغانستان اقتصادي او دی یو مهمه برخه ده د دغه خنډ د عمل پلاوی رئيسه تې قلاو نصرت بیا وای لدي سره د افغانستان د ترانسپورت وزارت لدي لارې په مالونو بار افغان موټره تر ترکیزي او له غلوري به هم د وارداتي مالونو سره ډک رسته نې دي دغه وزارت مرسیل احم محمد وریماش دغه خبري قوند ته ویل یوازې له دوی سره رېجستره شي شرکتونه کولای شي لدي لارې تا رتا وکړي افغان هوایی ځواک د لومړی ځل لپاره شپنی بریډونه ترسره کړل افغان هوایی ځواک د لومړی ځل لپاره د شپې لخوا پر وسله ولو طالبانو هوایی بریډونه ترسره کړل د افغانان ملي دفاع وزارت باین غفور رحمت جاوید بیا امریکا غاکت ویلي چې د بریډونه د 1.2 شپې په شپو د لیندی اتلسمی او نونسمی باندید د د سپار توکانو البته ګلخ په روزګان ولایت کې تر سرشل د ښاغلی جاوید په وینا په دغ بریدونو کې طالبانو ته تا درنا مرګجوګ له می او خدای او د وسلو یو شمېر ځلمي حمله مين ځاول شوې دي ښاغلی جاوید وایي چې د بریدونو زیات کټور مو او پراتونکو کې بر نور هم زیات شي په افغانستان کې مشت امریکایي ځواکونه لتی روډریو میاشتو رئیس افغان هوایي ځواکونو ته د شپې له خوا د بریدونو تر سرکولو په برخه کې روزنه ورکوي افغان هوايي ځواكونو لپاره د شپې له خوا د بریډونو تر سره کول خواندي بلکې ځکه طالبان د شپې له خوا نشکوالې چې د وروته کې پناه کړی د افغانستان ملي دفاع وزارت وین غفرحمد جوید و چې په نګې دل خونګي بیا د ایم ډي پنځه سو و دې شیلکوپټر هم د شپې له خوا په بریډونو کې برخوخلی خغل جوید و چې د غو بریډونو په زیاتې دو سر به افغان ځواكونو په تلفاتو کې هم کموالی راشي د انورو برخو تر څنګ د افغان هوايي ځواک د پیاوړي کولو برخه او روزنې برخه ورسته پیل شویده لا ترقوس افغان هوای زواک د بهرنیس وکونو برسته ارتیا لري د ناوټو د قمندان پوینات څو کلو نو تا ارتیا د چې افغان هوای زواک په ځان بسیاشي <تصفح> <تصفح> په نن ګرهار کې میرمنو ته زنګړی برد په ننګر غور ولایت په جلال آباد ښار کې د خځو لپاره ځنګړې بنجو شوی چې مېرمنو او ځونه ته پکې د 80 سنوي او لیکلوست زده کړو ورکول کېږي د ښځو د غوډ په جلال آباد ښار کې د 20 ساري هپا د بی بی ساري پنوم جوشوي او نګدي سلنجوني او میرمنې پکې د لاسې سانې یو او لیک فل واست 15 کلو بوخت دي میرمنې او جونې د خزینه خون کول خو د لاند وخلپاره روزل کیږي څو روسه وکړلې شي چې د لاسې سانې په جوړول سره د خپل کورنۍ او لاسو نیوي وکړي ده بی بی ساري سا بن مشرطه ورپیکې شینوري وی حغون جون او میرمنو تازه کړی ورکوي چې کمزوري اقتصاد لري میرمن شینوري وی شخا شل شاګردان لرو چې دیش 10 15 او پاتي د لاسیسانایو او خایاتی 15 کړه باندې بوخت دي یوش میرزا کونکو چې از د کړیا تر اوسه بشپړې نه دي خو په کورنۍ کې لاسیسانایو جوړوي او خپل کورنۍ او اقتصادي ملاتړ کوي د دغه بند خون کې وی تر اوسه یې سلګونن جون او میرمنو په بیلابېل برخو کې روزل دي په دغه بند کې د میرمنو لاسیسانایې د اپلو ورو لپاره د ایو مارکیټ د جوړولو باندې هم کار روان دی چې د چرواکو په وینا ډیر ژر باګټه خستنیتہ وځپر شي میرمنشینو ور وښیده مارکیټ بابا جلالباد کیوازې د خذولا لپارهوی د خذو د حقونو فعالوي د کورنۍ او اقتصادي خوالی کې د میرمنو وانډا ډیره محمد ااوله حکومت اوري چې د غي برهیتاس سیاطا پاملرنه وکړي دیاخو سره رس خبرونه دوام طبيع هم خراب لاست امریکای چرباکی ویشه د داعش په افغانستان کې د اوت فرصت ورکړ شي د دونالد ترامپ زنګلی اساسه ویلي چې په افغانستان کې د داعش دا جړلی پیچلي دي چې په استوليه بيات تمرکز وشي پر هم د موضوع باندې بسلون له با سغه مخکي په دې را چمتو شوی ریپورتو ګورور سبب اخ بلبسته دوام ورکړي شرق افغانستان مناطق چې هر از گاهه شاهد تحرکات خونین د داعش بوده است اینجا شماری از مقام های ارشد آمریکایی گرد هم آمدند تا چالش های جهانی داعش را بر رایزنی گیرند نماینده ویژه رئیس جمهور آمریکا در امور مبارزه با داعش گوید هسته داعش در افغانستان پیچیده است و باید راهکار سنجیده در مبارزه با این شبکه روی دست گرفته شود در افغانستان نیز یک هسته بسیار پیچیده داعش در شرق افغانستان وجود دارد که تلاش داریم تا این گروه در امانجا متمرکز باقی بمانند و نتوانند هسته هایشان را در دیگر نقاط افغانستان گسترش دهند به همین خاطر این تلاش ها مدت زیادی را در بر خواهد گرفت تبلیغات دایش و القایده برای یارگیری چالش دیگری است که در اینجا یاد می شود. موین وزارت خارجی آمریکا می گوید باید جلو تحرکات تبلیغات دایش و القایده گرفته شود تا زنان و مردان افرادگرا به این شبکه ها یک جا نشوند. داعش و القاعده یک تهدید برای همه ماست. ملت ما برای مبارزه و شکست داعش در کنار همدیگر استاده اند. داعش و القاعده دیدگاه جهانی خود را با صدای بلند پخش می کنند و از طریق پیامشان تمام زنان و مردان افرادگرا را در جهان می آنها را قانع بسازند تا با این گروه یک جا شوند. اخیرا به دنبال گسترش فعالیت شاخه خراسان گروه دایش در افغانستان نگرانی ها از افزایش ناامنی در این کشور بیشتر شده است در حال حاضر این گروه عمدتا در ولایت ننگرهار در شرق و جوزجان در شمال افغانستان نفوذ و حضور بیشتری پیدا کردند ولی هر از گاهی برخی بمگذاری و حملات انتحاری در کابل و برخی جاهای دیگر هم از این گروه مسئولیت گرفته می شود که بشتر قربانیان اون غیر نظامیان اند خدایمن <applause> له دمکو ریپورت مو ولید فرهم دي موضوع باندې بحث لوزن سرپسیدو کې سیاسي فعال نصير احمد اخترزوي له نور وبسته بل ده سره ايده مرکز اخترزوي سپسر میشي شکره سلامت اخترزوي لکه څنګه چې تاسو د ترامپ د زنګړي احستازي خبري وروده لیدو ول چې په افغانستان کې د داعش جرلي ډی ریپیچلې دي او بې وسلو باندې تمرکز وشي وخېن چې د دایش هسته په افغانستان کې ډیره پیچلې ده په نوی موضوع نه ده دایش تقریبا د 100 کار نه ده غوا غوریدل کېږي چې دایش ته نور ترستیډلې دي او په بل اخر ام په زمين کې امریکا سچي ټورنډي په دی باندې پوي کې دایش څوک دی د چاله خوانه تمویل کېږي د چاله خوانه تشېږي او په بل اخر د کوم مغول لپاره د استفاده کیږي دایش په عراق کې په سوریه کې او په نورو اکثر مملکو کې چې دوی ال تنفس لري ډېرې بیرحمانه پیخي واغ پیخي شریختیا هم زړه بګنون کوي یعنی په اساني سره سګنشي تشخیصول شي د کمزکیو سره قمراړې سښولي د امریکا زنګړی استازي د رونټاپ زنګړی ساج چې ما وینا کړې ده دا هم د سي نوې موضوع نه ده زکه دوی هم وخت نا وخت غواړي چې رساني مصروفیت او بل اخر دی وی چې موږ د توريزم پر وړاندې باندې او پرځکه چې تورېستي زالي اوستي د وړاندې موږ د اقدامات تر سره کوو تټولو مهمه خبره دلته ده چې افغانستان کې تنا دایښ موضوع نظرونه مختلفه ډلې هم لري په اوس وخت کې خوب د طالبانو سره د سولې مذاکرات ممکن پېل شي او یا هم بارشکل چې رښتې هم دوی توقو لري چې دوی د افغانستان دکمن سره ځې چوپ زمين کتاب موضوع سره دا معنی زلاله چې یعنی طالب بنوم نور خاموش به لاخره دایشت نویداس سی یو سیده سیرور کې تاسو قوت لري تاسو زړه ورتیا لري او بلخره تاسو اختیار هم په هغه شکل چې غوړې بریدو نه تر سره کیږي هغه تر سره کولی شي یعنی دا دوی واړې په یو شکل باندي د دا دا دایشتونو هم تایید کوي اپوزيمن کې دا سې وخی چې پاینده کې کچيري طالبان دا ورنستونک مس رسولک ویه هم د سیمه وادونو رسوله را میسته کی نو بیا د دایش په یده هم خطرناک پېدی دو دا نه تنه افغانستان ته بلکی پاکستان ته ایران ته مسکاو ته او نور واغه هی وادونو ته د خطر یو زنګ دی او باید په دې رابې ته باندې هم دوی وسنه یو زګنال ورکړتوي چې طالب سره خصوصه کوي طالب موضوع خو بلکیږي خدایش ته امدګي و نسی خ خبره دا <سؤال> د ګورې د امریکای وزنې شو رام ده چې په هر ځکه کې توریسټانو سیګي په هر ځکه کې توریسټي زاليوسیګي په داخې پروسه باندې اقدام ه تر سره کوي مګر دوی په داسې <سؤال> یو څو رامېستنیکي چې په یو ځکه د سولې <سؤال> پروسه یو ډلې سره شروع کړي او په بل ځکه کې به د بل ډلې سره بیا د جنگ اعلان کړي مثلا د دایښ سره هم د جګړې لاله نه د دموکراطي موضوع بیا بل, بل پڑاو دغه نو اوس هدف دد چولي دوي دو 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 اغشتون تایید شي په با شکل باندې چالت هم د سولي غکورتکیږي طالبانو سره الته هم تاسو چې وای چې موږ ترستانو سره مبارزه کوو یعن ترستان د منځو وډه کله خبر هم د اختر زوی چې کله افغانستان تا اوبيات بلا بل دغه هستي پر وړاندې ترسره کیږي حتی د بمون مور دوي پر وړاندې استعمال شول ولي لمایتن وللیکي ولینا حاول ضابط وختنو چې خلخ وړاندې مليګي دي څوک دي د کم خوانه راځي د پاکستان راځي د امریکان راځي د مسکو نه راځي یا د ایران نه راځي او یا هم دایراقه او د سوریا د دې زم ناول باید په دې را بيتابان دي د دې اغریشه معلوم ماشي د کوم زنه دي په دې را ويتابان بس مهم دي بس دا مهم نه دي چې د دایښت خطر دی وینده کې بيدمن ګورتمادګي یعنی کله چې ته دومره پوي کې چې دایښت خطر دی ولې د دې پر وړاندې باندې بلومړي وخت کې دوی پهغه قوت کې نه دي چې کله طالبان بيدمنځ زیوځي دوی سولې ترځي یا نور ترسیل پر وړاندې چا غړي کمزوري دی او بیا دا یو قوت پیدا کوي ولې دی د ریشې پرابطه باندې بسن کېږي یعنی په دې را بيتابان دي بيدسي یو چې یا هغه دل چې په هم د غکدلی باندې هم د هوډونو په بدل کړی دا معلومدار خبره ده نو چې اورل د مې زوري بل لزم مثلا په افغانستان کې تاسو وګوري کړ د مجاهد پون باندې کله طالب پون باندې کله هم اوس وخت د دایښ پون باندې نور مختلفه ډلې چې دلته دوی داده دي کی چې دلته مختلفه ډلې دي د پاکستان کې دی د ا په ایران کې دی د مسکو له خوانه تجزیه کې دی د ماپ ریکار له خوانه تجزیه یې دلته تر اوسه پوری داسې اعتبار نه درامه شو چې بلاخره د تورستان اصلي ځاله په نخشی ګوري تاسو بار بار پر اساني ډالري او دلې دی ام دغه پاکستان چې هیڅ مونږ بیګونای د توريستۍ ډری نشته دی امریکا وایي چې په پاکستان کې توريستۍ لګي په ورته مسکو وایي چې توريستۍ ډلې د پاکستان او امریکا له خوا نود نور هودن لوخوند کیږي هله چين یو غق کوي بیا د تاسو ایران بلد کوي افغانستان او ایران پاتې دي چې زه په چا باندې اوسیتم د کوم په زمين کې چاته مجروره د توريستۍ ډلې خو مخه لنټا پوي چې پاکستان کې توريستۍ لګي او دا خود معلومدار خبر دا غیز کیږي یعنی تاسو یو اخترزه نظر مې نه کوي د پسيمۍ ځکه چې یا فنړېواله کچې هم یې کړی دلی څوک خاملوندار خبره دا چې بغ څوک چی په پیسې ولر یا بغ څوک چی قوت ولر یا بغ څوک چی عرب یعنی په نړیواله د راش کې یا غاملوندار خبره دا زما پان باندې ممکن امریکا او سیګ زما پان باندې ممکن پاکستان او سیګ یا مسکو او سیګ ایران او سیګ یعنی د هیوادونه د چی هر هیواد یعنی هر هیواد د هدف سره خمویاکویته د غدای رضوی په دغه کټله باندې اوس مبادله کړی دا چې هته دوی خپل هم وير ورسله هر هیواد کوشش کوي ترڅو د خپل ملی منافع ترڅنګ نړیواله منافع هم په خپل وین په خپل نفب عندي ولری مثلا پاکستان دی ترڅنګ چې ملي منافی په نظر کې نيځاغو چې پنډې ورسامبید ماتره اوسې کومنس دیم چې زېما اندې ترڅنګ امریکا هم وقته وخت کوشش کوي چې ترسو مسکو واغ نور قدرتونو سره دې په تقابل کې دی ورسره وقته وخت د ډغر وی وی, وی چې دلته بغیر زمان بل څو ګراج نشي کولې مثلا امریکا هیڅ وقته واړي چې مسکو ته د کامرا شي مسکو هرګست کم نه واړي نه واړي چې امریکا ته د کامرا شي ترڅنګ انګلیز دی ترڅنګ ایران دی ترڅنګ پاکستان هندوستان هرګست نه واړي چې بل ته کامرا شي په مېز کې قرباني منګ ورک وی نه دلته زمون یو داس راهبري تارتیا ده چې هم ټول د سیمه منطقې ته وي زغوس به الهمن شرمه زکه د دولي پرابېته باندې مذاکرات شروع دي خو د امریکا ځنګړې ساج به دایښ پرابېته خپل نگراني د کی ندا به زمون لپاره به واندې ښنی وړ زکه بیا غسولم زمون لپاره مان نه لري زکه د څو نکیږي چې په افغانستان کې د یو توريست لري یا یو هغه ډله چې ځان په قدرتخه یا هغه ډله چې وي چې زه په افغانستان کې غوړ محاکمه او سيګم او غي زمون د دولي پرابېته باندې هالي زلي کلون کلون کو به لاټ شد سیمه وادونه تبلاټ شړې وال چې واد چ هغه قدرت لري هغه سره پرابطه په هغه روسه بل بیا وبله خامار منډه په اړه دا کې ترسو وي چې نه غوړه کده چیرته طالبان سره څه مزاکړه کوي یعنې تاسو وایئ چې اندی کا بیا د دغه خبرو تشکو مپټه اجندا لري خو مالنداره خبره ده د ګوره ما مخکې خپل خبره یعنې وړي په دې سره بیا هم څه سره اجندا په وړي غوړه مې مې ګټي د دې غوړې په افغانېستان کې پاتې شي د غوړې پښیمه کې پاتې شي د غوړې بلاخې را خپل هغه کم او رقابتي مملکتونو چې سره ماسکاو دي سره رقابت کوي د انداسی انګلستان انداسی ایران انداسی نور ور سره دي دوی هرګیز یعنی په سنیسره نه غوړي د افغانستان نووسي په یو بانه په بله بهانه باندې ورګړي تل تپات شي هدف اندازه چې تل ته دی اډيول هدف اندازه چې د هوادوی د تحصیلاندي اوسېګو بلاخره تدې په خوخه باندې هم تاکني ولري د خوخه باندې هم سولې لشه د خوخه باندې هم حکومتيني نظام واغستل شي هغه پر مخ باندې ویسي یعنی کدي چې د اختیا هم تورستي زال د منځورل لپاره جن دی غوړي چې تورزم د منځوي سي نو دا یو نړیواله پدیده ده په دې پټه باندې نه تر امریکا بلکې ټوله لغې وادونه چې دی پر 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 تورستانو ته سالوت درې دی کول شي پټې رساني سره غوډې منځوي سي زه په دې يقيني باندې کوم دي غوړې په زر د 1816 رز کې دي غوړې په زر 1000 کې دایشت منځور شي کې دي غوړې په زر د 1000 کې طالبان نور یا غډر اړتیاګ ته منځور دي شي خاص سید اساسي او نور موضوعه قبیله موجوده خو زمونکه هدف د دې په شکل باندې نه چي د یو خونه ما ته پټې لګې د درمان او د بلخونه بیا ما زخمی کوي یعنی دا پدې معنا دا پدې معنا کې دي غوړې دي ته ښه ښه نو مې شي یا حسې سم بولي کې یا بیا شکل باندې خو د خپل شیندې زنه هدف دې د دې د دې چې اغماطي دی وای چې طالبان مونږ تران کې مثلا دی طالبان سره بین تقریبا د سو کال کې جنگ برد. او د دې دیني دایره لري چې یو وخت بیا د ششمې پاسو نه مېشه او افغانان بل اخره د امریکا او د شتونونو د نن په تنګري شي نو داس نشي چې د روس سره غو موضوع چې افغانان تکرار کړي د روس ماته ورکه بل اخر مونږ تهماتي راکي نو دې په دې په اساني سره وزغوري د سولې مذاکرات ته شروع کی او په ځین کې ډیر پایا او کو عزت کې دی خبر نو تر سو د سی او پیغورو ته پاتني شي چې دې په افغانستان کې ماته خوړل دی دې په افغانستان سچ په بسی که ماته خولنده بلاکرا پډیر بشرمانه تو غې دیواد نو وتل دی صرف غاډي چزانته په شکل باندې داس یو لار برابر کی چې هم ماته د سولې مذاکرات چوکې وا مالته وې چې هلته خدایشت شتون ده دایشه خطرناک پدیده ده په ننګرهار کې هلته و جنرال میستکی د خلکو په ناموس باندې تجاوز کی خلک د مینځوڑی ځوران قتلې د ترڅنګ په نور جو ځان کې دا ستاسو پر اپور کې نشړکل یعنی په مختلفو موارد کې منګ دا و چې زید امریکا چې وزنی هدف یې انداده ګور دی په 11 سپټمبر هغه پیغه چرته چې هغه روس دې وزنی انداده چی مخه انداده چی تورستان د منځه وړل تورستان زاله په القاعده په افغانستان کې خير تروسه پوری د غړلم د بنځل نړي بلاخره اوس یو بل موضوع مونږ ترا تکراري چ دایش دایش چا له خوانه تضمین دي په موضوع د خبره د حاضر په افغانستان کې دایني یعنی یعنی کډ امریکا زنګريستاز دی ځکه زمونږ د بدل تبه زمونږ رهبری په دې ځای کې یو ډیر خه مداخله کړي وی او هغه بل خصوص د بهراني چارو وزارت چارو د بهراني چارو وزارت وزیر د غږ پورت کړي وی چې خا دلته خو د سولې مذاکرت طالبان سره کوي خ دې د نوسسته زمين لري چې بیا دایش دمره کوسر چې مثال طالبانو ک یو نفر زمنګ واجه دایش برازیل ته بلس نه پروجي طالبانو ک یو ولې سوالي سقوط کول دایش برازیل لس ولې سوالي به سقوط کی طالبانو ک یو ولایت سقوط کول دایبرزیل سو ولایته به سقوط کی طالبانو ک دمرکزي حکومت لګ واه کول دایبرزیل په یو په یو خو یو څ سره بد دغه ځکه چې بيدید مختنه کړي په زمين کې به دغه خجوات لا سکړي او په زمين کې د افغانستان حکومت به په خپل قنات لا سکړي په زمين کې زمنګ ولولت قنات ورکړي ځکه دا اوس یو بل زردوي زمنګ لپاره ځکه دا د نا ورکې چې دلته ترسو پوري ماسکاو <مسكا> وسیګي تر سو پورې ایران وسیګي تر سو پورې امریکا وسیګي تر سو پورې پاکستان وسیګي تر سو پورې یو ناقار رهبری وسیګي د تلته باندې جنگي دامل لري ځکه نو کله ودا افغانان د دې جنگ څخه به کار کوي یو خپل تیرا به تبه باندې بيد وسه زمينه وجود لري من خو سې د سولې د پار هر افغان هر انسان رتلې دا سولې د ال... لیسخمتاله وزیر نعمت دې نعمت په هر څو ورتار تللی نيته نه افغانان نه بلکې پاکستان بلکې ایران بلکې کی... کله ک افغانستان حرام وسیګي نو بالونداره خبر د چي زمينه ودو نه و حرام وسیګي کړ چې افغانستان حرام وسیګي بالونداره خبر د چي د نړیوالو واګه کم څاد چې په کابل کې دغه بارا موسیږي زمونږ هیله ده د امریکا د متحده ایالاتو څخه په ځمئین کې د مسکو نه په ځمئین کې چې بسته د دومره کلن کړن په انسان کې مداخله وکړه ده بسته کلن کړن زمونږه وادوال د مینځه ویول زمونږ خويند مکنډ کړل زمونږ مکتوبونه مور وړاند کړل زمونږ سره کړونه مور وړاند کړ په ځمئین کې زمونږ د پاردایس پاتني تر څو بلاخره افغانستان په قوت باندېږي تخ بسته دغه موضوع نور د مینځه ویسي تورستان باندې چې په کمزې کې دي تورستان سپورت کوي ما معلوم دي خو دا خبر ده مه یې غالي یا کوم شوی خو دغه مرګي زرمل گی بریدون چې وز دې تر سره کیږي د عیش مسولیت پر غاړه اخلي فکر نکوی جدايه والو یي اندېخنا ده اندېخنا خو دا په ډا په باندې ګوره ما مخکې په خپل خبره اشاره وکړه چې کله طالب موجود ته د مه زوړی بریدون راکمیږي ز په دې باندې یقینی م چې کله طالبان سره سولې کوي د عیش بریدون بځای تي بله زکه دا ډلې سره تر اوسه په خبرې نه دي شی ته دې ډلې په وړاندې اقدامات نه دي شوی دا ډله ایستایسته په ځین کې هغه طالبان چې دې څونه نغواړي هغه طالبان چې ریښتیا هم دې دواني سمې من afy de parajment de de afghanistan asasi qanoon de parajment de de ap asl ki yani aw bigana aj nabida talib pano mantrani shi aha paalam darakha de aq qowat bazi da 3400 ki krish de 3300 ki ta sughla bardas sara yani yani aq ba nor qawi ki aq ba nor aq ba nor me yani pa shakl ba de taliban ta chi asli yani tajruba lari so kaland tajruba lari aq bazi da jalo ta wal ta ba aq tajruba khala shariki warta wi chi misal de wahawat ya walayat pa sumra pa asani sara suqut kawal shi walwali sumre yani tool tajareb chi de talibani nizam ki ta allah sakri di yani aq sta chi ta په پان سره د پلوکو عرب سټین دی په څو کال د افغان حکومت سره جنگ کړی دی د امریکایانو سره جنگ کړی دی د 100 خاريج کوو سره جنگ کړی دی هه تجربه تدبیر په اسانی سره دی د زی دایش سره غي نه غوړي سول نه غوړي نو چې کله نه غوړي بایټ پدی وقته د امریکا متیدې لاته دزر ترزر 1400 رکیږي په یاني وخت چمصوله کیږي بيد د دیش پروانده هم یو ځین اقدامات تر سره کیږي تقریبا عام داسو ویل شي یعنی طالبان خام داسو ویل شي چې تاسو هغه طالبان چې لريختیا هم دوی افغاني هویت لري دوی هم لريختیا د افغانستان دی او دوی هم د افغانستان ملی منافیو د پرژبند دي او دوی هم لريختیا غوړ چې په افغانستان کې سولره شي یعنی راځي چې داغه طالبان مشخص شي یعنی یو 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 شکل باندې دوی باید یو څو داسې تر سره کوي پالیسي راเมسته چې بلاخره هغه طالب چې اجنبي دی هغه طالب چې لريختیا هم د پرديو تر استعمال لاندې د پرديو مخالف پروژه کوي هغه په 100 مزمل چې آینده کې زی دایشتو زکیږي اته څومره لپاره اندېخنه ده دا یعنی به دا رسول هم معنا لري چې کار طالب سره رسول کو اوس اندېخنه پر دا چې د طالبان بل دوی سره وزېش دوه مخالف ډلې کوي وزېش دی لوی قوی قدرت بشي څنګه چتا اشاره ورته وکړه ملي د تعداد ممکن له امو یودات هم څنګه چې دوی ته تاسې چې افغانستان جغرافیه سره بلاتي د طالبان اوس ډیره شویده د د د د اېش دته تبلیغات او چپل ورکه چپل کړي دي چې هاتا ځوانان جذبوي او خزیه نارین چې د دې لیکسرې یو ځای دي د تغه تبليغات مخول نه نیول کېږي خاتم لغات مخه پاګه وکه نیول کیږي ترڅو دی باندې اقتصادي قیدات راشي ان ترڅو دی کول شي غمنبه چې دایښ چوزکیږي منبي ورته سوګر کوي پیسې ورته سوګر کوي وسله ورته سوګر کوي سپورټ کوي سوګلی لباسونه ورته سوګر کوي یا نیول اغه سچ به چباید په دې باندې و ډیر خپږیږي یعنی د سینه از ما او ست د پاره یعنی ما او تا د پاره ممکنه مشکله و سیږي چې د سوک سپورټ کوي سوګراولي سوګې ان دې نړۍ وان هغه د پټن داسکه یو ډول چرامه مست کیږي چې نړي په دې باندې پیږي چې مثال کې یو ډل تر مست کیږي چې پاکستان کې راځي چې افغانستان کې راځي په ایران کې امریکا په دې باندې دا په یګی مسکاو په دی باندې وخت په یګی نه نور هغه قوتونه چې په دی برخه کې کافی تجربه لري په دی برخه کې کافی یعنی لو بغاړي دی په دی برخه کې لوبي سره یعنی لوب متا تر سره کوي په دی باندې په یګی چې دا دایشت کم ځای نه طالب د کم ځای نه راغی یعنی زه په دی باندې مطمئین یم چې همداغه د سیمې یو شمیر هوادونه دي او دوی د نور نړيواله هوادونه چې هغه ډیر ځان پر قوته معرفي کوي او دی هميشه وي چې مونږ ترسانو ان دغه په همکاري سره یو شمیر ډلې دي چې دوی سپورکې دي د تمالي کانات ورکړي د بل اخر دا چې مونږه ځینی راپورنم او د لیدل دي دوستانو هم د ځینی موضوعات شریک دي چې هغه اکثرا د خبرې کوي چې دوی اکثرا دایښ پتیارو کې زیاته تیاری بل خصوص امریکا پر مربوطتي کې د پاکستان پر مربوطتي کې او یا هم د ایران او د بلځ پر مربوطتي کې راځي وخت نو وخت د تجزیه او د پاره هتا وسلې د تیارو راغړزي خبره هم ده یعنی دا سسي دي چې یعنی دا, دا زمونږ د پاره نوې موضوع نه ده دایښ په پا پاکستان په پا ننګرهار کې کوم ظلم کړي دي نړيواله معلوماته تنا افغانستان ته نړيواله معلوماته

دای شي په پ پ پ پ په غزني کې کوم ظلم کوي دای شي په میدان ورده کوم ظلم کوي دای شي په نور ولایت کې کوم ظلم کوي دا نړۍ وال ته معلومه د چ په به الرحمنه شکل باندې دوی زی په وغارانه باندې په وان به بیچاره ولوس باندې من ایران پاتیو چ طالب من نه پریدي دای شي من نه پریدي نور ته سړي من نه پریدي په هیوا کې هم د زینو کوي د زورواکو غاصبين او داغه بواشتنا کو زورواکو قومندان نه هم په تنگي محلې قومندانانو دي تر څنګه بل اخر دغه مخالف بل اخر بل اخر دغه په صادقانه ډول سره کیږي په باندې ارګز نشتر سره کیدی یعنی دوی هميشه موږ سره دی امریکا دا که مسکو دی که هندستان دی که پاکستان دی دوی هميشه دا یو چغه کړی داند یو ښکې چې موږ د افغانستان د سولې د فارجمانیو ته سولې د لپاره به دکلجمن کیږي بل اخر دلته یو داسې رهبری په کار ده یو داسې یو داسې میکانیزم یو داسې پالیسی په کار ده چې دلته بل اخر زموږ مرکزی حکومت زموږ حکومت بل اخر تجز کې چې څوک هم دوست سګم دښمن دی زما دښمن اغه دوسه من سره په دوستی کې دښمنۍ کې اغه څوک دي لته حکومت کار نه ده خو د ملت کار نه دي چې ملت بلاخره پاسږي وي چې پاکستان ظلم مونږ چې وه د خو یوه امینه لفظ دي پاکستان ظلم کې ایران ظلم کې ہندوستان ظلم کې امریکا ظلم کې مسکو ظلم کې ته خو مونږ اوریدلې دي دا خو مونږ نیبرپورونه کته دي نور خو هغه څه چې دي اغاز مونږ مرکزی حکومت ته معلوم دي زما کملیت ته معلوم دي زما وزارت خپل ته معلوم دي زما وزارت دفاع ته معلوم دي بلاخره امنیتی اورګنه پراس کې څهږي ته معلوم دي دی په دې راوي ته باندې بلاخره د افغانستان ملي منافق شغوري بلاخره دا باندې څنګه ولزګودی بلاخره کو دی ورډي پیو سالم توګه باندې رهبری ولري زمونږ هېلام دی ته زمونږ سترګام دی ته د ډیجیټس خو په راست کې استي خیر دک نور هرڅ کیږي غصب کوي کی چور کوي کی تالان کوي غوغه په رابطه خو مونږ د سری حساب کتاب لیکو دغه نسبی ام نه تخص ما د پار راول دغه سولې خو زما د پار راول د پاکستان سره بار بار مونږ د سولې پر وېت چي هو مګر هیڅ نتیجه نه ورکی امریکایان دا چې وې کی پاکستان چې ته توریسان بر پړند اقدامات کوي کی مونږ په ځبنه تامل به کله کوي کله به د پاکستان تر خپل حملو لندې راوي کله بلاخره د ترسیل د تفالیتونه کی غب د منځو دی دا ایران باربرچغي وحې چې موږ د تروريزم پر وړاندې ولاړ یو دا هم د تاسنګ مسکوچغي باربر وحې چې موږ د دایښت هغه خو دایښت یعنی دا اصل یو شوارد دی یعنی یو شوارد دی چې دغه سوې وادونو چونو نمونه یې یاد کړل او په سې باندې چې موږ مرکزي حکومت دی خو وې چې موږ هلي زل کو وسني د سولې د رهبرۍ چې کومه دا خیر هغه خو هلي زل کې موږ پاغي وندې یقینو چې د سولې راولي خو موږ هدف دا دی چې دراتون کې د پاره بیلوسي ته زمینو جوړو چې روسو د سولې نه هم دا بریدو نه نتیږي دغه دایښت چې کومه دی دی حضور نور هم شت نه پدای کوي همدا غیر د دموقه دی طالبان سره مذاکرات روان دي پاکستان امریکا د ټورپ دي بندي پیګ دی دا شاله خوانده به دغه خبره ختم شي یعنی دا نه وسیږي چې کله 16 راشي د طالبانو سره اوربند اعلان جې طالبانو سره مذاکرات نتیجې ورکړي په اخیره د جګړې د دومره کوي چې بله یوه دې ته پدې باندې به د عملته استفاده وشي طالبانو هم کاري وخت ولشي په ځمکن کې د پاکستان نه په ځمکن کې د ټول پدې رابطه باندې پويږي چې د هیڅ څوک د چا لخوا نه یعنی د دې اند وسول په جریان کې د دغه دغه موضوع هم حل کې کچې حل نه کې نو به د سولې پروسه هم ناکامه د سولې پروسه هم تر سوال نه دی او په ځمکن کې بیا امریکا باندې بدنامي نورې ودو نه چې پدې کې د واغ سیاسي شخصیتونه چې پدې کې و داخل شوي د وای چې موږ د طالبانو سره مذاکرات کوو ځکه د دې نښې ته باید نتيجه وکړي چې کله مونږ طالبان <سؤال> سره مذاکرات کوو سوله ته نتيجه ورسيګو په وروسته باید دوی له جګړې نه ووسی کنه معنا ختم ده سوله په معنا د جګړې د ختم چې کله ختم مسلیک رتل تابع نه زه د عیشمنه نن نور دل په بینمانم په دې اړه بيتاباندي بي زمون حكومه او بل خصوص زمون عملیتي ګرو نظر تر تر اگره پوره درش کیهغه معلومات راځه کی چې په کوم ځای کې دایښ موضوع لري د چاله فون سپورټ کیږي چې هغه مایکی په کملاره باندې راځي تاسو موږ حکومت <متحدث> کار دی زکه په دې رابطه باندې به دوی نه اړولته وي په ځمکه دې وایي ثبوتونه ولري او هغه څه ریختیا هم هم بل لري ورته معلوم دی به دې طرز شو ورکی مخکې د سوغي سر نه باید د دایښ موضوع هم او زه په دې باندې یقینی مخ شي کچيري د سولې موضوع راځي او دې په دې رابطه باندې غلی پات کیږي چپات کیږي بل خصوص زمنګ حکومت او یهم امریکا او یهم سر دشوار پات کیږي نه په دې باندې یقینی اوسيږي چې بیا به کل نه کل لکږي د دایشر بالا ساوګریوانیو دایشر بیا دسیو دسی دسی پدیدګرزې دلي چې هتا مرکزی کوم د هم تر خطر لا نه اوسي ګټا اکثر یعنی اوس فکر کوي چې همغه پدیدګرزې یعنی غزېدلی دا خو په هغه شکل قوت نه لري چې مثال دغه کې نه دسی نشکوله پاسانی سره ولت سقوط ورکی نشکوله پاسانی سره یو ولت سقوط ورکی خو زمونږه هم د اخناده دا چې چیرې یوش میر طالبان بیا د هغه طالبانو چې د سولې ته زیو بریکون سره کې چې موږ وسرنې زکه ګو بي زی دیالته به ممکنه د خطر د دې شته چې یام یوش میر سولې دغه مثال هم ډیره پیچل شوې ده یعنی کمیډل سره به زرت زرت رسول وکړي طالبان سره خبر روانه ده هغه خبیل ده یعنی دلته به طالبان هم هم کوي او تش چاګه یعنی د شت ازمنو جلل چې تاسو سره کومډل جدي هغه مونږ ته اوسنه مشخصه شي کومډل تاثر دي چې د افغانستان سرغواړ چې سول وکړي د افغانستان دکمر سره د امریکا سره مذاکرات کوي یعنی دسی به نو چې چا څمیر طالبان به د سولته روان دي نه شي او څمیر بیا ولرشي دا یش یو نور ترسي دل سره یا دسی اوسې چې چاګه د ځان لپاره یو بل ډالر مې سكي اوس وخت چې زموږ د پارا فاطمه هم یو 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 سار در دې ګرځیدل له هغه دایش نه کومل <سؤال> ده هغه هم دی وخت نه وخته یعني داسې کار کړی تر سره کی چې د انساناتو د دغه نه بيخيلې خبره ده یعني د لطانا دیش موضوع نه ده او یعني دایش موضوع نه ده توریسټ تورست ک هغه طالب ده ک هغه دایش ده ک هغه فاطمی ده ک هغه ارڅوک دی یعنی په دې را بيتاباندی یعنی سیده مذاکرات به وړل سره کیږي زمونږ دفتر دي چې بای د ټولو پر وړاندې باندې کوڅو 16 کوڅو د کوڅو کې دغه پر وړاندې حکومت بل اخره څډول برنامه د غډل پر وړاندې خا د دکمس کار دی حکومت په پسوب یعنی ک من بار بار یعنی اکثر سشنو کې پارتار هی ور کړی دي چې باید په کم شکل باندې سولره راشي د چا سره خبري وشي امنیت سره دولوسيږي زمونږ تصافت سره دولوسيږي زمونږ حکومت علي ناګر حکومت ورته توجه نه کوي په دې وروسته کې یو څو د سیاسي شخصیتونو سره یو سهلیزل شروع کړي دی او دا غي نمونه پولیس کې درش کړي چې تاسو طالبان سره مذاکرات کوي یعنی دې کش کې دایسو کلمه کړي وي دا کې داس زمونږ د فارسر د دا غي لپاره به کارا شوی وي کنه یعنی اوس خو دا سره زمونږ په ان باندي او ځینې کړې نه مېشي دي او ځینې کړې نه ممکن ساده کارا و شي خو یو سو افراده چې په دې لیست کې نیولې دي هغه ته ورشتا سره ځي د طالبانو سره د غو کې کنا مصران د جمعیت یوه نفر د پولیس کنيول دي او تاسوی د سولې لپاره مذاکرات کیندان مې شک لري زکه حالت باید عذاب تشتمري فل ترسي سونس تندري دلته باید کښټري د طالبانو سره مذاکرات دي طالبان سره سولې تلواله د مذاکرات دي مې ټولو خوته یعنی د زمینه برابر شي چې بلاخیره اغه ملت د ملوړسيږي هم سي سونت د ملوړسيګا ما عذاب تندري او زمينې کمن نه ول یعنی شناخل نه نه دیوال پېژني دلته ځیني داسې افراده چې دويز نه 25 نفر راوستي په اغلیسکې پزې کړی اصل مدني تورون ته خو یارزستان دي ور کړی ځوان ته ورځ خلک د ورکه په دیل لس کې یاني دا مذاکرات د اسوره ختنه د یو څو افراده په ورکه کې نه کن چې غیر عزیز صرف خا که دا ویزلیس کړه نه والم سبا وې ما پر خلاچی سبا وې زما حکومت نن کیسه بازما په پزوانې کموتبي کانفرنسونه ور کوي زموږ هدف دا ده چې سعید ټولو خو ته په دې کې چې صادقانه توګه باندې به د اسوره مذاکرات کې چې ټولو یاني د قضیه د سینووسی کې چې میرمنۍ چاغې په اړه لته یو سمبولیک شکل باندېوسیږي یاني موږ دې دایقي میرمنل چاغې په افغانستان کې خنښل یاري د افغانستان په سوره کې خنښل یاري د افغانستان په حکومت که خبر درلود بلخره یعنی عبد الله بيټولټه په يو سره باندې یعنی په احترام باندې ورته قيل شي اکثره سياسون په ديغه اغه سياسون چې دوی رښتيا هم په ديغه نقش کې چې طالبان سره مذاکرت شي ډير مهم نقش دی او دوی ډير ښه تاثير لري ته طالبان سره ډير ښه اړيكت ممکنه وي لري يعني هغه تاثير ګوزار کې شووي او هغه تارزخ نه لري ورکړ شي هغه په ارځغه هتا طبيخي يعني به په شکل باندې بهتراميته چورته شي دا د حکومت کار دي حکومت به په ډيره شکل باندې دویونه کوي چې یا سیاسون تبيخي یعنی دمر ارزخ باندې قیل شي چې بيخي هغه د تسلیمبل سیاسون چې هغه د افغانستان د خلکو خدمت کوي هغه د افغانستان خلکو تاله پارځي دغه پټور کې تاسو وایي چې دغه بورد هم ناهدارانه خایتهو شکل باندې ممکن ناهدارانه و سیږي ترځه پر ناهدارانه زبوله مزګه د یو د یو ځنه نکې چې پنځنه نفر تر ولې د بل ځنه یو نفر د بل ځنه هیڅ ارزخه ورنکړي ټول سیاسون دلته موږ ته ارزخ د د قیل دغه چې د افغانستان ملي منفيده لپاره کار کوي هغه ازاب چې د افغانستان د ملي منفيده لپاره کار کوي هغه ملت د هغه ملت چې رغتي هم د خپل حکومت ورته ګران دي خپل ملي منفيده هغه ارزخ ورکه مثلا د دې کې مدني ټولنه نشته مثلا د دې کې زوړان نشته د دې کې یو شمير سياسون چې دوی تاسو لري د باندې سام په سولې کې هغه حالت نشته دي یعنی دلته هغه ميرمن چې ریښتیا هم په د باندې سام سولې کې هغه په خښ شکل باندې نشته دي یعنی هغه ولما چې په دلته تللی ولته په نقش کې د دې په سولې په پرسه کې د هغه نشته دي یعنی په بل اخر زما د دفتر به چې حکومت دې د امور د ميري چلن نه کې ټولته دي ارزخ باندې قیل شي د هیواد ټول کوړ د هم سیاسون او د هغه عذاب چې د ولسم ملي منافید لپاره کوي هم هغه زوران چې د باندې سام ملي منافید لپاره شو شپاورزه حالي زلي در سره کي ها ما غوازون چې دي د امده حکومت سره ميست کړل د امده حکومت پري مبارزه کړې د امده حکومت سره بریده پاره کار کوي دي هغه ته درځو خ ورکړ شي بلاخره يعني د سني کې چې مثال هرڅ دي په میراث توګه باندې ورس دي فقط فخرميشو سمبولیک توګه باندې سولې وازيم نه مت دي په دې کې نه تر هغه افغانانو کله بلکې د سیمي وادونه په زمين کې نړيوال حکومتونو نړيوال قدرتونو په صادقانه توګه باندې دغه محمد په نور د پټکه کې دي بس افغانان کله کنه په جګړه کې وځه پلشل او دغه هیوان تناسله بلکې سیمي وادونه او ټول نه جهان سولطارت له یو زما هیله داده چی روسي طالبان نو د سول نه چکل د سر سول مذاکرات د دایش غږ دې به پورته نشي د دا دایش غږ دې عمل ته خاموش ده ده. ترسو بیا پاینده کی په افغانستان کې مختلفې ډلې پیون موبلډم علي دلته کوم جنگونه راهشタニ کی سلامات وسي مننه <applause> و در اینجا در استدیو آقای اسمت الله مرادی سخنگوی والی قندوز با ما هستند تا در مورد وضعیت امنیتی این ولایت و همچنان چگونگی راه اندازی عملیات ها بحث و گفتگو داشته باشیم آقای مرادی خیلی خوش آمدید با بحث امروز برنامه آغاز روز من سلام در آرینا نیوز در لیدونکو و او کارکون کوتا بله میشه در نخست برنامه که وضعیت امنیتی در حال حاضر در قندوز چگونه است بله لکسرنگ چتاسو پر ریپورت کې هم ونې د پخندوز ولایت کې اوس امنیتی حالات د پارا د حق حواله لپاره کارونه د ابتلته یو شمیر پروګرامونه په پامکنی ورشي ویل چې جمعنيه عملیاتي او دویمه برخه د خپل د امنیت د حواله په مخه امنیتی د فې او کشفي سکتور ترمن د همغږي زیاتوالې ده عملیات په یو شمیر ولولای کې شیرودي د یو شمېر ولسوالیو لپاره نور عملیات پام کوي چې د امنیتي واکونو د راپورونو لامل کي چې په دې برخه کې په تیر دوه ونه کې د پام وړ لاسرونه هم درلودي چې موږ تیر ونه وېدل چې شاوخه 15 ولسوالو ته مارک جوړل پکې وخت و په یو شمېر ولسوالیو کې الته 200 ولینې ول شوې وې دویمه برخه دې د اسنادو ته در کوم ولسوالۍ ولایت کې د قلایزال د کندسکار اڑون شاو خاصیمو کې د عملیات تر سره شول او اوس هم دوام لري په یوش مینور ولولسوالی کې هم د امنیت ځواکونو پلان دی چې جمانیا مادي تر سره کړي لکه دا مرغبا دوی یو شی چیز نه خار... ځموږ وکیل صاحبان یا زموږ سیاستون ډېر زړه انتقاد کوي چې د عملیات پایله لري چون موږ درې میاشتې ژمه په مخ کې لرو حالتابانو عملیات کې کار به کوي د غیرو سبب پایله معلومي کوي دویمه برخه د امنيت خوالي <سؤال> په <سؤال> مخاجه په کندوز ولایت کې په پلان کې نه ورشي ویلي حالت <سؤال> د تعرضي امنيتي ځوکونه له د دفاعي حالت <سؤال> څخه تعرضي حالت <سؤال> ته رايستل دي چې په دې ورسته یو کومر کار شواي دي البته مکمل چیک پوینټونه مسلسله غازمه یوښمنورو برخه کې کار روان دي چې ترڅو په کندوز کې امنيت خښ کوو ګورو د کندوز ولایت امنیت هغه رقم نه دی لکیو یو نیم کال <سؤال> مخکې چې یو کال <سؤال> یا یو نیم کال وړاندې موږ وګورو د قندوز ولایت ډیرو سخت مشکلاتو کې راګیرو حالت نام نه وي یعنی د کندوز ښار تلو دروازو کې وسلوال فعالیت ترلو ده اوس د امنیت لمن ډیر پراخ شو ده نو په دې با حقیقت راواندي هر اونۍ په نظامی غوندو کې امنیت چارواکي خپل طرحی کاري پلانونه وړاندې کوي بله آقای مراد این طرح و پلان کاری بخاطر راه اندازی عملیات جدید دیگر و وقته تضمین امنیت در ولوسفله اینا امن ولایت کندز چاست ګوره د امنیتی ځواکونو کومه طرح کوم پلان چدی هغه خپل دوی هغه پلان مطابق دوی کارمخته وری لکه ما مخکې اشاره ورته وکړه دوی غواړي چې د دفاعي حالت خپله تاروزي حالت راوړي نو دا کومه شی چې د امنیت لمن نور هم پراخه کړی بله آقای مرادی چرا در نخست اجازه می نیروهای امنیتی که در ولایت کندز و در ولسوالی های کندز این گونه مخالفین مسلح هجوم بیارن یا اینکه حمله ور شون و بعد از اون ما تصمیم میگیریم که باید عملیات را اندازی کنیم یا اینکه حملات را انجام بدیم چرا تامین امنیت نمیشه در اونجا پاسگاه های نیروهای امنیتی وجود نداره او گره لبد مرغه باید او چیزی موگه هواد نه یوازی تنه کندوز تلردش ولاتون طول ده تحمیلی جگری نو دغه موسکومہ جګړې تحملی جګړه چې زموږ امنیت ځوکو نه کې قربانی ورکې وي زموږ دوی لاس تر وړنه حملري نو دا په دې معنی نه ده چې دوی یووازې ناشتی بس الته مخالفین هم تلافات ویني دوی هم ځان ویني خو په دې پټوله کې په خندوز کې په دې باندې کار کې چې چرنګ وکول شو هغه کا سان چې هغه تنقید وانان چې د ټوپک پورته کړای دی د نظام پر وړاندې جنگي هغه ټوپک دي د دا دغه پدې برخې کې علما او قوم مشرانو او ځوانانو سره په بیل بیلو بل برخو کې غونډېول شوې دي ځکه چې جګړه د حل لار نه ده نو کچه ته د مخالفینو سره خبري وشه د دوی غاغ او ردل شي نو دا هم د امنیت په حواله کې ډېر خورا غیز لري نو په دې برخې کار روان دي وا ضمانتي ځوونه او په دامت نشکواله چې ټولکه بس امنیت راولي کور په کور پایرو دروي په هره پوسته کې دوی تلری ساتونه جګړه وکړي نو دلته خپل قوی مشرانو د سیمې اوسیدونکو کوله شي د امنیت په حواله کې برخه واخلي ځکه په خندوز ولادت کې په دې ورسته کې تر ډیره پوری قوی مشرانو د دینی علماو او ځوانانو کار شروع کړي دي چې هغه کسان هغه تنکی ځوانان چې ټوپ ټوپاکي خسته دي خپل ورور خپل مسلمان ورور په باندې وجني حقیقت قينات ورکړي تر څو زموږ هواډوال په آرام او ډاډمن چاپیریال کې ژوند وکړي bale ولسوالایي کې امن از در ولایت کندز کوم هاه ستنه امن ولسوالایي زموږ په کندز ولایت کې ان شاء الله امام سګولسوالایي کې تر ډېره پورې امنیت خښواید اوس امام سګولسوالایي ولایت کندز په ساته ډېره یو پراخه ولسوالي ده ا انده غسي په چاردري کې هم وستومره مشکلات نشته دي لکه خو البته که نه ول سوالي ټول په نظر لاندې ویني سره خانابات پدې کې وستنا ته مننه ښه وایې خو موږ داسې شو ویل چې په ټوله کې هم امن دی بس خیر او خیرت دی بیا به ویل چې لا باد امرګه جګړه شته د تلفات شته دي خو د پلان د پاره چې هم توالي د پاره هم کاروان بله بانوهای تازه په خاطر تضمین امنیت ولایت کندسچی است حمو نه نو یو برنامه خو خپل دی امنیتي د واکونو چې کوم لري تر ټولو غټ پروګرام دی د جماني عملیات زکه جماني عملیاتو کې دوی کوم راپورونه چې موږ سره او یا قرار سي نو عملیاتو ها سرېګه هوا هم صورت ګیرم دا څه پروګرام شته دی زمینی اوه ای عملیات دوی د امنیتي واکونو کوم راپور زمو سره شریک کړي دی البته دا یو پروګرام شته دی بله، این نوامنیها چقدر باعث شده که مردما از مراکز بهداشتی در وکتوندوز دور بمانند یعنی که دسترسی نداشته باشند. تر دې راپورې په عربولسوالي کې اوس د وکتوندوز ولاته رهبرۍ کوشش کوي چې حالت د د روغټي برخه لپاره کار وکړي چې په دې ورسې کې د چاردری ولسوالي او د ارچولسوالي کې پدې نه روښتي پروګرامونه وحالته دوی ته کوم کونه ورسېدل په دینو وخت کې بدیدو مسایل چې موږ وینو چې ملکی خالک خپل ماريزان په سماتوګه شفخانو ته نشي رسولای نو په دې برخه کې کار کړي په دې ورسته کې ایو د روغتې برخه با باندې تاسو سوال وکړ په قندوز ښار کې البته د نادیران یادې ټبرکولوزي او مهمه شفخانه جوړه شوله هغه ګټخستري ته وصل شوله تیرونی او په دې داسه په خانه د زون په کاچې مهمه شفخانه ده د بغلان او تخار او بدخشان او خپل د قندوز ولاته سیندن کې هغه ناروغان چې پښتن زمون لاړو په بغلان او د ده سلام لا مشکل لارځه کابل خا... ته انتقال اوله اوس کوله چې کندوزکار مرکز کې الته دوی تداوی کوي ځکه د نری رنځ ډیره شپخاني اوس پر ډیره ځینو کې نشته دي نو د غصه نور پروګرامونه هم تر روان دي د امنیت تر څنګه د امنیت پلانونه تر څنګه په بشردو سلام رسته اقتصادي پروژه په بلابلو برخو کې د کندوز ولاته رهبری کوشش کوي چې خلکو ته د پامړ پروګرامونه پروژه په لیک باله په زیاته ازنان درین موارد څنګه است د خوندز ولادت په بیلابلو برخو کې 100 تکړه فعال کسان لري چې غیص خازمو ګا میرمنه خوندې مقاله ګور چې ډېر خپل وړه روحي باندي دوی تحصیل کوي یعنی مکتمکتب اکتبونو تزي په بیلابلو برخو کې دوی فعالیت کوي موږ د انتخاباتو کې یو مثال زدار کما د انتخاباتو پر ورځ باندې البته البته جنگ همو په قطرونو ډېر ووډو قطرونو کې ميرمنه ولاړې وي دوی یالته خپل راي وکړه ولا په وړه روهیا باندې دوی د خپل خواخي وکیلانو تر راي وکړه ورکړه په قدس ولادت کې ميرمنه په ډېر وروړه روهیا باندې کار کوي او په دې باخي نور هم دوی د فعالیتونو د ملت تر په مخه د قندوز ولادت رهبری کار کوي چې څنګه وکول شي اندې موږ خواندي حالت چې دوی فعال دي د غو سره یو ځای کار وکړي خپل فعالیتونه مخته ضرورت ته څو راځمکه هم له مرکز څخه د لومړی مېرمنو احساسو دی په د سوله اړیکو را غړې هم د غراض د وزیرانو شورا صلاحکار هلته راغلی و د میرمنو لپاره ویلو یو غونډه جوړه کړي و د سوله اړیکو باندي ډېری خبرې وشو میرمنو ټپل ډېر اړېوالتي سره جمعنا وکړه چې دوی په د سوله بهیر کې خپل ځان وکیټل برخی استادان دانشگاه در بلخ تسلط طالبان بر 90 درصد خاک ولایت فاریاب را نگران کننده می دانند. آنان دولت را در تامین امنیت ناکام دانستند میافزایند که ادامه نامنی در فاریاب اثر منفی بر بخشای فرهنگی، اجتماعی و اقتصادی گذاشته است. به با باور آنان در صورت عدم توجه حکومت ولایت شمالی نیز متضرر خواهد شد. مقام های امنیتی فاریاب هم بدتر شدن اوضای امنیتی این ولایت را می پذیرن. در این زبنه گزارش داریم پس از گزارش با ما باشید. فاریاب در شمال افغانستان در دو سال اخیر گواه بیشترین تحرکات مخالفان مسلح دولت بوده با آمار تلفات افراد ملکی و نظامی طی درگیری ها در این ولایت بالا گزارش شده است برخ دانشگاه در بلخ که خود باشندگان فاریابند میگویند وضعیت امنیتی فاریاب با گذشت هر روز بدتر شده و شمار بیجا شدگان نیز در حال افزایش است آنان میگویند در حال حاضر 90 درصد خاک فاریاب زیر سلطه ی طالبان قرار دارد و شهرهای شماره یک نیز بر روی رفت آمد مسدود است فعلا فاریاب میمنه شهر میمنه در یک کیلومتری از چهار طرف از شمال جنوب شرق غرب از تورپاختو تا دبقل در محاصر طالبان است تقریبا 80 درصد 90 درصد خاک میمنه اراضی در،, در اختیار طالبان است از حدود دو سال به این طرف به یک وضعیت بسیار خراب قرار داره و هر روزی که تیر میشه متاسفانه قلم روی طالب ها میشه و امو در کمربند معاصره مرکز شهر میمنه یا ولایت فاریاب تنگتر شده میره استادان دانشگاه می گویند علاوه بر مخالفان داخلی افراد از کشورهای بیرونی نیز در فاریاب در مقابل دولت میجنگند که اگر دولت توجه نکند سقوط فاریاب باعث افزایش نامنی در ولایات هم خواهد شد. جنگ از سایر نقاط به شمال انتقال داده شد. این موضوع اول است. حال شما اطلاعاتی حتما داشته باشین. در بین کسایی که در فاریاب می جنگن، مشاورین از سایر کشورها و همچنان گروپ های مسلح از سایر ولایات مشقی و جنوبی و همچنان قماندان های برجسته از اونا از او مناطق اینجا حضور دارند و جنگ را مدیریت میکنن، سازماندهی میکنن و نظارت میکنن. در این حال یک مقام امنیتی در فاریاب که نمیخواهد نامش گرفته شود، بدتر شدن اوضاع امنیتی این ولایت را پذیرفته اما میگوید نیروهای امنیتی در مقابل مخالفان ایستادگی میکنند. بیشتر بس میکنیم در این مورد با آقای زلمه عزیزی فعال جامعه مدنی فاریاب که اینجا در با ماست آقای عزیزی سلام بر شما صبحتان بخیر آیا واقعا 90 درصد خاک ولایت فاریاب به دست طالبان است سلام به شما وقت شما بخیر اگر 90 درصد هم تا متعید نکنم ولایت فاریاب اخیرا تا چند سال اخیر کلا وضعیت امنیتش خوب نیست اوزا روز تا روز بدتر شده میره اما ما باورمند به ای هستیم که هر دلیلی هم که پیش آمده وضعیتی که امروزه در ولایت فاریاب موجود است ماهار شود جدا از مشکلات شدید و جدی امنیتی که البته حادثات و واقعات ناگوار اخیر هم که دقیقا مسبب از وضعیت بد امنیتی است مثال سرحوز ما یاد بکنیم ملسوالی اندخوی را که تای چند روز اخیر ناام شده مانده این وضعیت کلا نگران کننده است اما هرچند تعهداتی از جانب حکومت مرکزی و حکومت محلی هست قسمی که گزارش را دیدیم یکی از مقام های امنیتی اوجه تایید کرده که وضعیت فاراب بدتر شده و گفته که ایستادگی میکنن در مقابل مخالفان مسلح دولت توکل به خدا ما به عنوان شهروندان ولایت فاریاب به حیس یکی از اعضای جامعه مدنی ولایت فاریاب وضعیت ره بر آینده شمال افغانستان و در کل کشور ما آنقدر خوب نمیدانم آنز دید ما نگران کننده است و عمدتا عمدتا گفتن که عملیات رو اندازه میشه ما منتظر عملیات هستیم و گفتن که بزودی و هم برای یک مدت اندک دوامدار البته ای عملیات از اندخوی شروع میشه تا قسمت های اخیر فاریاب که غرماچ است تا قسمت های ادامه پیدا میکنه اینکه شما من این شهروند ولایت فاریاب با اونجا دیدین و در اونجا هستین این وضعیت چقدر توانسته بر وضعیت اقتصادی فرنگی مردم تاثیر داشته باشه و مردم چقدر نگران کرده است عمدتا از بابت وضعیتی که پیش آمده نه تنها که امو بنیه های اقتصادی مردم متضرر شده و در بخش های مختلف از جمله اقتصادی مشکلات پیش آمده دقیقانه مو رول عادی روزګر مردوم نش بر هم خورده د دق... البته مثال ما اگر یاد وکړم 7000 تن در ولسوالۍ اندخوي فعلاً البته در داخله مرکز شوره اندخوي در شهر شبرغون مزار شریف در حدود نږدې په 7000 تن د ولسوالۍ های قرغان و قرمقوله ولایت فاریا با یک قسمت اندخوی که بعد دست مخالفان است از اوجا متواری شدند بیجا شدند امروزه خانه و کاشانه خود ترک کردند دقیقا یا اما روال عادی خانواده خود اما زندگی عادی خود هم از دست دادند و در این زمان طبعا یک خانواده اولاد می داشته باشه اولادش مکتب میره تحصیل میکنه از این نگام این تاثیرات خود نه تنها در بخش اقتصادی بل در بخش های دیگه هم مثل بخش های تعلیمی و تحصیلی هم بجا مانده که ما امیدوار هستیم در زمینه جدا توجه شوه ما بجا میدانم از خوب وضعیت به هر قسمی که پیش آمده آمده دلایلش ما اما میدانیم مردم افغانستان میدانه طالبا یا مخالفان دشمن و مشترک حکومت و مردم افغانستان است ما کسانی بودیم که از حکومت قانونی و مشروع افغانستان در اما وقت حمایت کرده آمدیم پس از یا میگیم مردم ولایت فاریاب از حکومت حمایت میکنند اما کسانی که از حکومت حمایت میکنند دقیقا اقام دارند سر حکومت که توجه شود به حالشان و ما لازم میدانم یا عرض بکنم خدمتتان ما به عنوان یک شهروند از ولایت فاریاب از حکومت افغانستان که خب به خاطر مهار وضعیت پیش آمده البته از طریق مقام های محلی و جه که فاریاب باشه ولایت جوزجان که امجوار فاریاب است یا خود البته مواد خوراکی، ارتزاقی، مواد غذایی توضیح شده در این زمان بنیادهای خیریه، شخصیتهای خیر و مؤسساتی در اوجه بر بیجا شده کمک کرده توجه کردن ما تشکری می‌کنیم. در این زمان جدا میخواییم این کمک ها بر 7000 یا بیشتر از او تا نزدیک های ده اگر برسه ما بیجا شده را یاد بکنیم ای بسنده نیست البته بر یک وقت برشان مواد توزیع شود و مواد خوراکه وقت باز تایم دیگه نباشه تا که یک راهکار مشخص و دقیق یک برنامه درست سنجیده شود که وضعیت مار شود ما امیدوار به یم هستیم که تعاوداتی هست آقای زی این که برخی سالان دانشگاه در بل گفتن 90 درصد خاک فاریا به دست طالبان است این نشان میداد که طالبان هم پس در شماری از ولسوالی ها در با مردم در گشت گذار میکنن یا هستن در اونجا یه چقدر شما میپذیرین که های طالبان هم حضورشان در بین مردم است؟ طالبا دقیقا مو ولسوالی ها را در مورد شگرد در گزارش مرز شده باشه من بگویم البته در اکثر ولسوالی های ولایت فاریاب قریجات و اطراف در دست مخالفان است و مرکز در دست حکومت و طالبا در جاهایی که خودشان تسلط دارند در دا تصرفشان است دقیقا گشت و گذار داره اما در دا ساعاتی که نیروهای دولتی وجه باشه و حضور ندارند در بین مردم گپ ما است توقع ما همی است آلی پروسه صلح پیش آمده پروسه سول را پیش گرفتن حالا گفتن که دواینده ها نتیجه میته انشالله ما به امیدوار هستیم و این تکتیک های طالب را هم که مثال اندخوی اگر مثال بتیم بندر تجارتی آقینه, و آقینه در است اعتمالا در آستانه پروسه سولی ها شاید بخواین که یک امتیاز بیشتر را از جامعه جهانی و حکومت افغانستان برای خود کسب بکنند این هایشان عملی کرده باشند بله. اما ما هم ام پیام ما بر حکومت هم همی است بر طالبان هم همی است و حکومت برنامه منظم را بر سرکوب مخالفان داشته باشه اگر بر مذاکره آمدن درست خوش می مردم افغانستان رو می استقبال می و طالبان هم درد ما در مورد جنگ طالب و نیروهای امنیتی است هر دو طرف پرزندهای خاک کشته میشن کاسوي کې دربین طالبان همستان دقیقاً بنابر دلایل رفتند پیوستانه سقوط ازو و یا که زمينه کار او اشتغال نبوده یا موارددگی و نیروهای امنیتی هم که دقیقاً فرزندان وطن هستند و میګیم بر طالبان میګیم تا امروز که هر چه شوهد بلخره ای وضعیت پیش اومده از مردم افغانستانی وضعیت قربانی گرفته اما پس از ای حداقل فکر بکنند کسی که ده ای طرف ختم کشته میشه برادرش هاست وطندارش هاست خوب مرده و زنده شریک هستند د خوشی و غم هردوشان یکی دیگر شریک هستند دقیقا اله دسته بیگانهها نشن چون میدانیم اما دستانی در امور افغانستان دخیل است ای مداخله هم بر حکومت افغانستان و ه برای مردم افغانستان دقیقا یک چالش بزرگ بله. در این گزارش هم آمده است که علاوه مخالفان داخلی افرادی از کشورهای بیرونی نیز در فاریاب در مقابل دولت می جنگن. این افراد بیرونی چی کس این کشور از دید شما؟ مرز بکنم افغانستان به یک میدان جنگ نیابتی برای کشورهای منطقه و استخباراتهای های منطقه تبدیل شده است و از سالیان متمادی ما شاهدش هستیم که جنگ اگر در شمال نبود در جنوب افغانستان ادامه داشت و حالی در چند سال اخیر بر شمال هم کشانیده شده استخبارات ها و حلقات معین و مشخص منطقهی در افغانستان در اینجا و منافع خودشان دنبال می‌کنند. مقاصد و اهداف خودشان دارند که حالی در گزارش هم یاد شدم هم عرض بکنم دقیقا ما از اوجم توانیم پاکستان یاد بکنیم افراد پاکستانی در صف طالب های اعتمال ها بزرگ داره و در این زمان بعضی کشورهای منطقه منطقه از اوجم چچین و روسیا و از اینجا هم چه دلایل وجود دارد از اینکه این قلم رو طالبان در ولایت فاریاب به این گونه گسترده شده و وسیتر شده است یک زفت در کجا است؟ افغانستان گفتیم نه فعلا حکومت افغانستان و نه مردم افغانستان توانایی از ایره داره که در مقابل قدرت های بزرگ استخباراتی بجنگه و امریکا که از نیروهای امنیتی افغانستان حمایت میکنه یا که حامی افغانستان از غرب یا که توجهی درست نداره یا که کدام برنامه ساخت و باب شده دیگه داره اگر نی خب با قاطعیت عمل میشد حکومت دولت افغانستان یک دولت قانونی و قدرتمند و تمام, تمام امکانات باید در اختیار می داشت نمیفهم چه مسائل سیاسی در اینجا وجود داره زفیجه است در گذشته ها برنامه های مشخص و مدون درست امنیتی و سیاسی البته بر مهار جنگ بر مهار چالش ها نبوده و از جانب دیگه حالی خو موضوع پروسه سل پیش گرفته شده در این زمان موضوعات دایش و گپا باش قدر شدتش در حال چی هست آوازه شدن و بالاخره روی کار آمدن هست گروه دایش هم در سمت شمال تهدید است؟ فعلا هرچند حرکاتشان و قدر قابل لمس و که آدم احساس بکنه که جدا وام چی دارن اما دقیقا حضورشان هست بله و اینکه به خاطر رای حل این بحران چی باید شود؟ عملیات را گفتند رو اندازی شود. مردم ولایت فاریاب اما قسمی که شایدش همه هستند در طول سالها برای حمایت دولت استاده در کنار نیروهای امنیتیشان استادند از خود خاک خود و استقلال خود دفاع کرد آمدن پس از این نیز بر مدافع و دفاع از وضعیت فاریاب آماده هستند برای حمایت دولت بر تطبیق برنامه های دولت مشخصا برنامه های امنیتی آماده هستند و حکومت برنامه های خود عملی بکنه اما عملیات را که گفتن ما جدا توقع ما است که او عملی شود و با یک طرفه شود قضیه با طالبا و اگر تا وقت پروسه سلام پیش می آیه و صلح میکنه طالبا به خاطر آینده سیاسی افغانستان ما از استقبال میکنیم و ما دادخواهی خود داریم ما دیروز در یک رسانه دیگه بودیم پری روز در یک رسانه دیگه گپای خود گفتیم خوشبختانه ما گپای ما را حتما میشنون شنوند یا کشونیدن چی دادخواهی کردین مثلا؟ مثال موضوع سرهاوس بود اوجه مردم عادی گیر مانده بود ماسره بود از چندین روز به این طرف البته نان و آب برخوردن نداشتند مواد ارتزاقی و موضوعات دیگر خود طرف بانیم شما شاهدش بودین که نیروهای امنیتی حتی برای یکی دو روز روزه گرفتن نان و را البته بر او توضیح کرده دیروز خوشبختانه از مرکز سرحوز و گیر افتادگان توسط های نظامی ارتش برای شهر میمن و مرکز ولایت یعنی تا نتیجه داد دقیقا ما خوشبین هستیم از نتایج دادخواهی ما و ما ایر ادامه میتیم هنوز ما خدای نخواسته بر انتقاد و حکومت عمدی نخستیم با طالبا هم کدام گپ نداریم ما شهروند فاریاب هستیم وضعیت وطندارای ما ما را آزار میده و این مسئولیت ماست از اقشان از وضعیتشان دفاع بکنیم و انشالله ما در این امر به گپهای خود به حرکات خود ادامه میتیم خدا کنه وضعیت خوبتر شود منتظر عملیاتی که را اندازه میشه جدا هستیم که در زمین توجه باید صورت بله. گزارش نشده از اینکه شکایت میشه تجهیزات و نیروهای کافی به خاطر تامین امنیت در شماری از ولایت های شمال وجود ندارد آیا ایره را میپذیریم؟ یکی امکانات است ایر را دقیقا میپذیریم و موضوع دیگه تشکیل نیروهای امنیتی است با اگر شما شایدش باشین یک طرف خود تشکیل دولتی البته تشکیل مشخص و منظم نیروهای امنیتی چی پلیس باشه سرحدی باشه یا امنیت ملی باشه و طرف دیگه نیروهای خیزش مردمی بوده تا امروز خیزش های مردمی اکثر در قالب نظام نبودن و ما از تصمیم اخیر شورای امنیت افغانستان که گفتن تصمیم فیصله کردن نیروهای غیرمسئولی که اوجه دارن ادبشان خیزش های مردمی است و مسئول ساخته میشن برشان مسئولیت داده میشه در ترکیب نظام نیروهای امنیتی افغانستان و شامل میشن ما ما این موضوع را خیلی استقبال میکنیم چون تشکیل در تمامی بخش های امنیتی افغانستان کم هست و ناقص است چه در ولسوالی ها باشه چه در مراکز ولایات باشه مثال یک ولسوالی در تشکیلش یک پلیسوالی درجه اول 6 پلیس و یک پلیسوالی درجه دوم چل نفر پلیس داره ای به خاطر تامین امنیت و پسته های شهری در این زمان اما مقاماتی که در محل هستند امرایشان انضباط و بادگار می باشه حتی دوام نمی رسه. دقیقا تشکیل نیروهای امنیتی منظم و درست و بیشتر ساخته شود تا و بتونن البته نه تنها پلیس بخش های مختلف از جمله سرهدی، اردو و بخش های دیگر. و همزمان تجهیزات و امکانات هم در اختیارشون گذاشته شود که آماده حداقل بر تعرض نباشه برای دفاع باشه و اینکه در صورت عدم توجه حکومت به ولایت فاریا و شما از ولایت شمالی فکر نمیکنین چی زیان و ضرر به ولایت های همجوار برسه؟ انشالله ما امیدوار هستیم وضعیت فارگاب خوب میشه یکی پروسه سل در پیش روست که در سطح کلان ملی موضوعات مطرح شده رئیس از جانب برگ ریاست جمهوری و در عین زمان انتخابات که یک پروسه ملی و تاریخی است در پیش رو برو آمادگی میگرن انشالله حکومت در زمینه برنامه می اما در صورتی که فاریاب را وضعیتش جدی نگیریم ولی اما قسمی که گفته شده ولایت فاریاب اساب خواه ما موضوع را شاهد هستیم ولایت فاریاب در وضعی شمال افغانستان است فاریاب که نام شد شمال افغانستان قطعا وضعیتش بهتر نمی باشه بعدش برای تمامی نقاط افغانستان تاثیر خود دارد خیلی سپاس آقای زلمه عزیزی فعال جامعه مدنی فاریا پرزورتان در برنامه بسیار تشکر است و بیندگان عزیز این بود داشته های امروز